الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الله رب العزت د مخلوق د هدایت د پاره او راهنمایي د پاره وخت په وخت دنیا ته انبیاء کرام علیهم السلام را لېږلي دي. او هر یو پیغمبر له الله رب العزت داغه د پیغمبرۍ د ثبوت او د دلیل په طور باندې مختلف معجزات ورکړي دي. موسی علیہ السلام له الله رب العزت معجزات ورکړل. همسانه به اجدها جوړه شوه، ګټې له را خلاصه کړه، د هغې نه اوبه روانې شوې. بهیر قلزم له را خلاصه کړه، پای کې 12 لارې جوړې شوې. او لاس به ګریوان کې ورکو ترخ کې چې راو به باسه د انور سپوږمۍ په شان به پړکېده، رڼا به کوله. او دارنګه عیسی علیه السلام به الله رب العزت والا معجزات ورکړل. مادرزاد د مور نه پیدایشي ړوند داغه په سترګو به لاس راخ کو او د الله په حکم سره به هغه بینا کو، سترګو به کار شروع کو، لیدل به شروع کړل. برګي والا باندې به لاس راخ کو، سرمن به صحیح شو. او قبر غاړې ته مړی خواته به وي قم باذن الله، مړی به را ژوندی شي. نو دغه پیغمبرانو له الله رب العزت معجزات ورکړي او آخر کې نبی علیه السلام الله رب العزت دنیا ته راولېږه، پیغمبري وله ورکړه. او نبی علیه السلام په لاس باندې په ډېرو موقعو باندې الله رب العزت مختلف معجزات ښکاره کړي دي. د نبوت نه مخکې نبی علیه السلام په لاسو باندې الله رب العزت ناشنا کارونه ساده کړي. د نبی علیه السلام د لاسونه هغې ته ارهاسات وایي. د نبوت ملاوېدو نه مخکې د نبی علیه السلام په لاسو داسې قسمه کارونه ښکاره کول چې عام خلک هغه نشي کولی. او دارنګې د نبوت نه پس هم الله رب العزت د هغې په لاس باندې داسې ډېر کارونه صادر کړي دي چې عام خلک د هغې د کولو نه عاجز وي. معجزه وایي دې ته، معجزې معنی د عاجزه کوونکې. یعنی پیغمبر په لاس باندې داسې یو کار صادر شي چې ټول مخلوق عاجزه کړي هغه شان کولو نه. ټول مخلوق هغه شان نشي کولی، دې ته معجزه وایي.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام په لاسو باندې الله رب العزت داسې کارونه صادر کړي دي په مختلفو موقعو باندې. د موسی علیه السلام ډنګورۍ چې به کاڼي لره خلاص کړه نو د هغې نه به اوبه روانې شو، لیکن الله رب العزت د نبی علیه السلام د ګروتونو نه د ګوتو نه اوبه جاري کړي دي. د حدیبیې په سفر کې حدیبیې په موقع باندې نبی علیه السلام سره 1400 صحابه کرام دي او د عمرې په اراده باندې ځي. دغه موقع باندې 2 معجزات ښکاره شوي دي. یو په لاره کې یو کوهي خواله رالل صحابه کرام تږي هم دي، اوبه ورسره ختمې شوي دي، مدینې نه را روان شو. هغه څه چې ورسره اوبه مشکیزې خالي شوې، یو کوهي له رالل خو د هغې په ویښ کې لږ غونته کې اوبه وې هغه ختمې شوې او باقي وشو. صحابه کرام نبی علیه السلام ته یا رسول الله وسلم او کوهي کې خو لږې معمولي اوبه هغه مو څه نشته او موږ خو ملګري ډېر تږي هم دي او څاروو ته هم ضرورت دی، اوبه نشته. نبی علیه السلام وایي کم دی هغه کوی؟ نبی علیه السلام هغې خواله رالی غاړې له او خپل لعاب مبارکې توکاڼې هغې کې تو کړې او یو غش یې واغسته او دا کوی په دې ویښ کې داسې وغورځو او دا سر پې بند کړئ او بیا نبی علیہ السلام اوس کولاو گئی. نو صحابي وایي هغې اوبو داسې غولی وولې داسې بره رالی هغه اوبه تب الله اوبه پکې او موږ ټولو اوس کلې او لوښي هم ډک کړل، څاروي هم څارو له هم ورکړې. نو دا د نبی علیه السلام معجزه وه چې د اوچ کوی ډک شو. او بیا وایي چې موږ مکې ته نږدې ورسېدو د حدیبیې مقام باندې، هلته بیا موږ سره اوبه ختمې شوې. یو صحابي رالی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اوبه خو نشته، چار چاپېره وکتې خو نږدې هېڅ ځای کې اوبه نشته. نو نبی علیه السلام وفرمیل څه لږې غونته کې اوبه شته معمولي؟ وایي یا لږې اوبه دي بس. یو تنګ لوښی و داسې د هغې ویښ کې لږې اوبه وې، وایي جي بس دا دې په ټول لښکر کې. نبی علیه السلام هغه لاس مبارک هم د هغې لوښي کې پوره نه تو خو د هغې خولې کې نبی علیه السلام دا لاس کېښوده. صحابي وایي چې ما وکتل د نبی علیه السلام د ګروتونو نه اوبه روانې شوې او نبی علیه السلام فرمایل راړئ اوس لوښي او څکئ. وایي موږ ټولو هغې نه اوبه وڅکلې او هغه لوښي موږ ټول ډک کړل او څارو له هم ورکړه، ټولو څارو هم وڅکلې. او صحابي وایي جابر رضی الله عنه وایي تاسو څومره وایي په دغه موقع؟ وایي موږ 1400 وو. وایي په الله مې د قسم یې که 100,000 مې د اوبه به وله کافي شوي وي. نو بیا نبی علیه السلام په لاس مبارک اوچت که د هغې دا د نبی علیه السلام معجزه. او یو بله موقع باندې نبی علیه السلام سره 50 صحابه کرام دي یو سفر باندې او یو ځای کې علي رضی الله عنه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته خو د اوبو اشد ضرورت دی، اوبه نشته ده او مشکیزې زمونږ لوښي ټول خالي شو. نبی علیه السلام علي رضی الله عنه بل صحابي د اوبو په تلاش کې ولېږل، وګورئ چار چاپېره چېرته اوبه پیدا کړي. یو ګرځېدل خو اوبه نه وې نږدې، یو زنانه په
اوښه باندې ناسته ولیده، را روانه ده، لرې نه ولیده. چې را نږدې شوه هغې دوه مشکونه تړلي دي، یو طرف ته بل طرف ته، او د اوښه باندې ناسته ده. نو صحابو ترېنه تپوس وکړه وایي اوبه مازدیګر ټایم دی. زنانه ورته وایي پرون مازدیګر دا ټایم زه دغه اوبو دغه کوهي خوا نه را روانه شوې یم، پیدا دی اوس راورسېږم، یعنې یو شوه روز د دې ځای نه اوبه لرې دي. نو دې ورته یاره مونږ له لږې راکړه، یاره ما ته خو وایي خلک به په تمه وي او دا خو زه هلته وړمه او اوبه دلته نږدې هم نه دي، دومره لرې دي، زه به څه کوم بیا. او بهرحال وایي راځه مونږ د خپل مشر له بوزونو. ستاسو مشر څوک دی؟ محمد صاحب صحابي چې دی، صحابي به بېدینه ته وایي. بهرحال نبی علیہ السلام خواله بوتله. نبی علیہ السلام ورته چې اوښه کېنوئ، اوښه کېنول، وایي دا مشکیزه کولاو که. هغې وایي چې یاره دا خو زه ما دومره لرې نه راړې او تاسو ما نه اوبه دغه کوئ، دا خو زه وړمه. نبی علیہ السلام ورته وایي چې پریشانه کېږه مه، مونږ به ستا اوبه نه کمو. یو لوښی راړه، وایي دی کې دا خولې والا کولاو کړه او نبی علیہ السلام وفرمایل راړئ خپل لوښي هله شا، وایي دی لوښي نه ډکوئ او اوس کوي ځان هم موړ کوي او دسونه ورته وکړئ. لوښي هم ډک کړل ټول، اوس کړل او دسونه یې وکړل. او بیا نبی علیہ السلام وفرمایل چې دا خوله وتړئ اوس دې مشکیزې له. چې مشکیزې صحابه اوچته کړه او کېښوده، نو هغه بوډۍ ډېره حیرانه شوه، ځکه چې هغه خو د مخکې نه زیاته درانه وه، مکمل فل ډکه وه. بیا چې په اوښه باندې تړله نو د مخکې نه پکې زیاتې اوبه وې. نبی علیہ السلام ورته وفرمیل ابۍ موږ ستا اوبه نه دي کمې کړي، موږ باندې خپل رب وسکولې، موږ له خپل رب راکړي. بوډۍ ډېره حیرانه شوه چې خپل قوم ته ورسېد. هغې ورته تا خو ناوخته کوئ، پوره کیسه یې ورته وکړه. وایي دغسې چلو او اوبې زما د دې مشکیزې نه سب ټولې مشکیزې هم ډکې کړې او ویم څکلې او د مخکې نه پکې سیوا دي او دا ګوته یې داسې اوچته کړه. وایي په الله مې دې قسم وي، وایي یا خو دوه خبرې دي نو، وایي د دې ځمکې او د اسمان تر منځ د هغه نه غټ جادوګر نشته او یا دی د الله پیغمبر دی. دا دوه خبرې دي دی. نو بهرحال بیا چې صحابه جهادونه کولو نو نبی علیہ السلام وفرمایل چې دغه طرف ته یې لېږل، وایي دغه قبیلې والا ته به څه نه وایي، ځکه یو وخت کې دی موږ سره ښه کړو، د دې یو بوډۍ ابۍ موږ له اوبه راکړې وې نو دی ته به څه نه وایي. نو چار چاپېره علاقې فتح کړې او حملې کېدې. دا بوډۍ خپل قوم راجمع کړل، وایي تاسو ته پته ده، وایي دا صحابه کرام راځي او چار چاپېره چې دی نو د هغه کې حملې کوي او تاسو موږ ته څه نه وایي، دا تاسو خبر یې دا ولې؟ وایي دا هغه معمولي احسان چې ورسره ما کړو، وایي دا واقعي د الله تعالی حق او سچ پیغمبر. نو وایي ښه دا ده چې مونږ په ده باندې ایمان راړو. نو بس ټول قوم خلک چې د ابۍ په دې وینا باندې مسلمانان شو. وایي ما د ده معجزه لیدلې ده، د حق او سچ پیغمبر. او دا رنګې
جابر رضی الله عنه وایي د غزوه خندق په موقع باندې وایي چې کله موږ مدینې نه غیر چاپیره خندق کنسته موږ 3000 صحابه کرامو او په شپږ ورځو کې دا 3 میله خندق کنسته دی چې نن سبا کرینونه او شاوله لګیا شي نو هم دومره 3 میله په شپږ ورځو کې نشي کنسته او صحابه سره عام آلات هم نو دغه نو اوزار هغه ایمانی جذبه وه او د الله امداد و په دغه موقع باندې یو لوی ګټ مخې ته رالی صحابه کرامو پرې ډېر وس وکړه خو د ماتېدو نه و نبی علیه صلات وسلام رالی وایي چې مخکې کار نه کېږي کار ولاړ دی هر ګټ مخې راغلی خو نه ماتېږي مونږ خو ډېر وس وکړو نبی علیه السلام یې ښه کم دی نبی علیه صلات وسلام هم یو ځای کې خپله اړم و کار یې کو لسو کسانو جماعتونه جوړ کړو او یو به وله مشر کو او یې دومره ځای به تاسو کنئ نن نو نبی علیه السلام هم یو ځای کې ملګرو سره اړم و دغه صحابي وله رالی وایي چې زموږ کار ولاړ دی مخې ته نه ماتېږي نبی علیه صلات وسلام راووته او لاړ دغه صحابي سره او ګینتري کوداله واغسته او کوز شو نبی علیه صلات وسلام هغې له 3 غزاره ورکړله او هغه بلکل شګې لاړو لکه شګې چې والوځي نوم نشان ختم شه دا ګټ او جابر رضی الله عنه وایي چې ما د نبی علیه صلات وسلام د لوږې د وجې نه په خېټه باندې یو طرف ته ګټه تړلې ده او بل طرف ته هم تړلې ده خېټه کې بلکل معده کې هېڅ نشته دی نو خېټې سره د لوږې د وجې نه 2 ګټې تړلې دي او ټول صحابه کرام 2-3 ورځو نه اوږې وسوونه او نبی علیه السلام باندې وایي ما ډېر د لوږې اثرات ولیدل نو وایي زه نبی علیه السلام نه مې اجازت وغوښته زه کوره پورې لږ ځمه او بیبي ته مې وایي چې نبی علیه السلام ټول وږي خو نبی علیه السلام باندې لوږې اثرات ما ولیدل زه نشم کتی ور نو خوراک که صحیح نو او ورته وایي چې یاره دغه لږ اوربشي دي 2-3 کیلو غالبا او دغه یو پیسکوری دی بس وایي دغه دی بس وایي دا حلال کا او زه به دا اوربشې په میچن باندې اوړه کمه او بیا نبی علیه صلات وسلام ته به ووایه وګورئ خوراک لږ دی صرف د 3-4 کسانو کېږي دومره دی نه نبی علیه السلام ته ووایه چې ستاسو خوښي نو د 3 کسان ځان سره نورو ملګري راوستی شي نبی علیه السلام ښه په مړه باندې وخوري هغې اوربشې اوړه کړې هغه حلال کو وړوکې کو کټوۍ کې باندې کو اجازم نبی علیه صلات وسلام وایي خیال کو هسې نه چې خوراک ورې لږ دی د دومره کسانو کېږي نو جابر رضی الله عنه نبی علیه صلات وسلام ته چې تاسو له ما ډوډۍ بندوبست کړی دی وړوکی پیسکوری مې حلال کړی دی او لږ 2-3 کیلو داسې لږې اوربشې وې بس دومره دي او تاسو چې څوک ستاسو خوښي ځان سره 2-3 کسان نورم نو نبی علیه صلات وسلام وفرمایل او خندق والو راځئ نن جابر تاسو له ډوډۍ کړې ده نن د جابر میلمانې وایي چې ما واورېدلې د خپل لاندې مې ځمکه وتښتېده معده خو 3000 کسان دي نبی علیه صلات وسلام چې ما ته وکتل زما رنګ الوتی و او ډېر پریشان او ما ته پریشانه کېږم الله به خیر کړي ښه خو یو کار وکړه چې وایي د کټوۍ نه به سر نه لرې کوي او لا ډوډۍ دې نه پخوي څو پورې چې زه درغلی نه یم وایي زه لاړم په منډه مخکې په بهرحال بیبي ته مې وویل ما ته یې ولې دومره په تلوار یې که نه ما ورته مې چاک کس چالو شو که نه نو تا ورته ویلي وو
چې د دومره کسانو خوراک دی یو ما خورته وي زه الله او دغه رسول پوه شو الله به خیر د هغې م ایمان جوړو د ټولو صحابیاتو صحابه کرام نو بهرحال هغه هم پوه شو چې اوس به څه معجزه ښکاره کېږي که نه نبی علیه الصلاة والسلام ورسېده وایي راړه هغه اوړه راړه نبی علیه السلام وایي څه وویو په خپل لعاب مبارک یې پای کې شامل کړل وایي زه یو بله زنانه م وایي ورسره که چې اوس پخی یې هغه وایي چې دا خو 3 کیلو اوړه دي دا خو یو زنانه لږ وخت کې پخولی شي و بهرحال وایي بله زنانه م امداد دپاره وغواړه وایي پخوی او کم دی وایي هغه کټوۍ کم د نبی علیه السلام هغې غاړې له رالی او خپل لعاب مبارک یې څه وویو په هغې باندې خپل لاړې مبارک هغې کې تو کړو او بس کټوۍ تیاره او راړه وایي یو کاسه او لوښي دې راړه کوړ لوښي مونږ راړه غټ غټ لوښي غټ غټ لوښي راړه نبی علیه الصلاة والسلام یې چې راړه دی ډوډۍ په دې کې ماتو او نبی علیه الصلاة والسلام اچو اوس د دې نه په کاسه باندې اچولو او بیا پې وایي سر کېده کلاب یې مه پرېږده او لس کسان راځئ دې ته کېنئ راتلل او بس نبی علیه الصلاة والسلام اچولو جابر رضی الله عنه وایي چې ما خیال کو هغه اوړو ته ګورم نو هغې کې دوړه نه کمیږي او پخېږي ته نه او دې خوا چې کټوۍ ته ګورم عکسې ډکه ده نو صحابي ورته یې تاسو څومره وایي وایي موږ 3000 کسانو وخوړه ښه په مړه باندې وایي په الله مې دې قسم وي په هغې کې ذره برابر نه په وړو کې کمې راغله او نه په سالن کې کمې راغله او کوئی 1 لاکھ مو که نن وایي بیا هم هغې دپاره کافي کېده دا د نبي علیه الصلاة والسلام معجزه وه یو صحابي وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام مونږ کره میلمه او بیا ډوډۍ نه پس چې ده نو وایي لاس صفا کولو دپاره وایي مونږ کره تولیه وه هغه مې وله ورکړه نبی علیه الصلاة والسلام وایي په هغې باندې لاسونه صفا کړل دې چېرته ماشوم هغې سره لبې کولې نو چېرته تنور بل و هغې ته یې وغورځوله ما چې یاره دا خو مونږه سنبال ایښې وه دا خو نبی علیه الصلاة والسلام په خپل لاسونه مبارک دغه کړي دي نو دا تبرکن ما ځان سره وایي چې هغه ما وکته نو هغه بالکل اور نه ده سوځولی وایي هغه ما راواغسته نو بالکل صفا شوې وه هغه خیرې میرې ته هر څه ختم شو نو بس وایي بیا به ما دا وینځله نه او بس وایي چې کله به ګنده کېده نو بس وایي تنور ته به م غورځوله په اور به وایي هغه صفا کړه ځکه د نبی علیه الصلاة والسلام لاسونه مبارک چې هغه تولیې سره وجنګېدل هغه تولیه هم نه سوځي بیا نو چې کم بدن باندې د نبی علیه الصلاة والسلام طریقې راشي د سنت نو هغه بدن به څنګه جهنم ورسوځي بیا نبی علیه السلام د بدن نه کمې طریقې وتلي هغه سنت چې څوک په خپل ژوند کې راولي که مسلمان نو انشاءالله هغه بدن به هم الله تعالی په جهنم کې نه سوځي بیا دا نبی علیه الصلاة والسلام له الله رب العزت مختلف معجزات ورکړو ابوبکر صدیق رضی الله عنه وایي موږ د هجرت په سفر باندې نبی علیه الصلاة والسلام سره مکې نه چې مدینې منورې ته هجرت کو نو وایي یو ځای کې وایي موږ سره خوراک څښاک هر څه ختم شو او موږ له لوږه راله نبی علیه الصلاة والسلام باندې د لوږې اثراتو یو جونګړه مونږه داسې ولیده هغه چې ما دروازه وټکوله نو یو ابۍ و ام معبد رضی الله عنه هغه راووته ابۍ ته مونږ وایي چې یاره څه مونږ خو وګورو د خوراک دپاره څه شته هغې وایي چې یاره هېڅ نشته د کور کې نو مونږ ورته وایي چې څه څاروی وغیره څه پی می نو وایي دا بیزه ده خو دا اوچه ده وایي دې کې دا خو پی می نه کوي نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمیل که ستا اجازت یې نو موږ یې وله شو وایي ویله شئ که وایي ښه لوښی راړه نبی علیه الصلاة والسلام
بسم الله وی د هغې په تو باندې لاسونه چې څنګه کېښودل ام معبد وایي د هغې تشي راډک شو، هغه پوره تی راډک شو بلکل، او هغې وایي خپې کولاو کړې لکه څنګه چې څاروي ته بنده کښېني هغه خپې کولاو کړي، او ما ته یې لوښي راړه وي هغه لوښی یې ډک کړ وایي بل راړه، د هغې د کور ټول لوښي د پیو نه ډک کړل. نبي علیه صلات وسلام ورته وسکه ویل دا الله تعالی موږ له د خوراک بندوبست وکړو. نو هغه ام معبد هم وسکله اوچه بیزه وه، الله رب العزت د هغې نه دا د نبي علیه صلات وسلام معجزات. نو الله نبی علیه صلات وسلام له سب الله معجزات ورکړو، او دا قرآن د ټولو نه لویه معجزه ده. بعضې معجزې د نبی علیه صلات وسلام هغه دایمي دي، لکه دا قرآن شو، د نبی علیه صلات وسلام احادیث، او دا د زمزم اوبه چې نبی علیه صلات وسلام دا چې دا بنده وه خو نبی علیه صلات وسلام نیکه چې ده نو هغه دا جاري کړه په هغه ځای، او تر نن تر قیامته پورې چې نو یو کوی دی، او په لکونو حاجیان یې که نه، او یا لکه حاجیان ترې نه وړي اوبه، او ټول خلک او پوره مدینې ته او چار چاپېره تقریبا په میلونو په سوونو میلونو خلک چې نو هغې نه اوبه دغه کوي، خو هغه چېرته هغې کې کمی نه راځي. دا هم د نبي علیه صلات وسلام معجزه ده. نو الله رب العزت موږ تاسو له داسې پیغمبر راکړی دی د نبي علیه صلات وسلام اتباع او هغه طور طریقې چې چا په خپل ژوند کې راوستی، الله رب العزت د دنیا او د آخرت عزتونه او د دنیا آخرت کامیابی به له ورکړي. الله رب العزت دی موږ تاسو له 100% د نبی علیه السلام د سنتو مطابق ژوند تېرولو توفیق راکړي. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.